دا چې سهار نه تر ماښام پروت یم د عشق په رنځ کې بې ارام پروت یم لکه سړک یم هر ځای ته تللی لکه سړک په خپل مقام پروت یم سلامونه خوږو ستړي مه شئ امیر بېقرار یم او ستاسو په بار بار غوښتنه او په پوښتنه باندې د کیسر ناصري صاحب سره مې یو بل پروګرام را جوړ کړی دی نو خدای دې وکړي چې خوښ هم شي راسره تر اخره پورې ملتیا وکړئ راسره اوسئ د جنگ د اور په تورو لږو تورې پښتنې ما ولیدې په دې خاوره سرتورې پښتنې وحشت دی قتل عام دی جنازې دي ځي راځي پرتې په هر یو قبر دي نسکورې پښتنې دا ټول پنجاب په بل اړومه بیا راځمه راوړم بلو پټه درته خورې پښتنې زانګو کې د پښتو راته ښودلې د پښتون یم الله دې د جنت خانه که مورې پښتنې په دې خړو خړو خاورو کې سکون دی د وطن په هره ساه کې مې ژوندون دی په دې خړو خړو خاورو کې سکون دی د وطن په هره ساه کې مې ژوندون دی د بچي د ښوونځي بسته لټومه خو زما نه پکې ورک زما مضمون دی د بچي د ښوونځي بسته لټومه خو زما نه پکې ورک زما مضمون دی د دښمن ښکالو په خپلو غوږو اورم خو ګزار د شانه نه کوي پښتون دی ډېر ښه دی دا بیا ووایه د دښمن ښکالو په خپلو غوږو اورم خو ګزار د شانه نه کوي پښتون دی نو روزګار وي مصروفیت یې بیخي نه وي خو چې ما لره راځي نو افلاطون دی او په دنیا باندې ځلیږي رڼا ویشي زموږ مینه د کلمر د سباون دی او په یارۍ کې بلحات راخلي دلي یو سړی له دغې لارې نه راستون دی شوګیري کوي د خپل احساس د لاسه کیسر اوس هم د خوبونو په لټون دی ډېر ښه دی کیسره د ښایست او د سپرلي رنګونه راوړي یار چې کلي ته راځي رنګونه راوړي زه د مینې په جنون کې دومره ډوب یم هر یو خیال مې لیوني رنګونه راوړي چې یو ځای شي د یار حسن یو په دوه کې څه مړوند او څه بنګړي رنګونه راوړي کله کله د چا خوښ شو په همدغې زمونږ خپله سادګي رنګونه راوړي خدای نور دې له وطنه غم ورک شي خدای نور د خوشحالي رنګونه راوړي او ځینو ځینو ته کرلې ګل ازغی شي ځینو ځینو ته ازغي رنګونه راوړي او مینه کار دی د ژوندیو مینه ژوند دی زړه ته راشي او ژوندي رنګونه راوړي او انتظار بلها کړی یار به راشي د کیسر به دا خواري رنګونه راوړي د کیسر به دا خواري رنګونه راوړي زما جانان زما صنمه یاره چرته دې لاړ شمه له غمه یاره او بیا دې واده باندې اعتبار کومه بیا دې واده باندې اعتبار کومه دغه تراخه زهر ګوټمه یاره او ما په کابل او پېښور کې ساته په کابل او پېښور کې ساته زه د اټک نه پورې مرمه یاره ما په کابل او پېښور کې ساته زه د اټک نه پورې مرمه یاره او ته رانه ځې او وایې څه به کوې ته رانه ځې او وایې څه به کوې ما سره څه دي بې ماتمه یاره او رنګ ته مې مه ګوره چې تور ولې دی رنګ ته مې مه ګوره چې تور ولې دی غر غر غمونه په زړه وړمه یاره او په بېننګۍ کې د ملګری نه یم د ننګ په لار در سره ځمه یاره او غریبي نه پرېږدي لمنه زما غریبي نه پرېږدي لمنه زما کلی وطن درته پرېږدمه یاره او په تا مین لکه آدم دی کیسر یا غنم رنګه یا غنمه یاره یا غنم رنګه یا غنمه یاره خوشي صحرا ته د چا یاد یوړمه خوشي صحرا ته د چا یاد یوړمه تیرو سلی ومه باد یوړمه د اذیت نه اوزګار شوی نه وم مرګه د ژوند نه دې برباد یوړمه د اذیت نه اوزګار شوی نه وم مرګه د ژوند نه دې برباد یوړمه لا د مرګ نه وم خو پښتون ومه زه لا د مرګ نه وم خو پښتون ومه زه دې تورو خاورو ته جیداد یوړمه خلک مې اوس په لیونو کې شمېري داسې انجام ته دې مراد یوړمه یو کباړي اخبار دیوال کې کېښود فکر په دغه بې سواد یوړمه او چا په نامه د دهشتګر مړ کړمه چا په نامه د دهشتګر مړ کړمه چا بهانه کې د جهاد یوړمه او اوس مې هغه پسې زړه وران غوندې دی اوس مې هغه پسې زړه وران غوندې دی په یو نظر یو پریزاد یوړمه
او کې سره ستا د غم سیلاب داسې و زه یې سره د بیخ بنیاد یې وړم ډېر زه د ژوند په داسې لار باندې روان یم زه د ژوند په داسې لار باندې روان یم نه په ګټه باندې پوی نه په تاوان یم یوسف مخې دې پیدا کړه لویه خدایه یوسف مخې دې پیدا کړه لویه خدایه چې دا ته به څومره ښکلی حیران یم او زړه او ذهن ته مې بل ساز نه کوزیږي زړه او ذهن ته مې بل ساز نه کوزیږي زه مین د خپلې مور په یا قربان یم او که حالات سخت وي خو زغم را پکې ډېر دی که حالات سخت وي خو زغم را پکې ډېر دی لکه غر په مقابل کې د توپان یم او چې ټپې په نیمو شپو کوم یارانو چې ټپې په نیمو شپو کوم یارانو د څو ماتو ماتو زړونو ترجمان یم او اذیت چې پکې نه وي او جانان وي اذیت چې پکې نه وي او جانان وي زه داسې ماښامونو په ارمان یم او تا نه هیر یم او زه بل ته نه ورګورم تا نه هیر یم او زه بل ته نه ورګورم زه ولاړ تر ننه پورې په زبان یم او هغه سپینې سپینې وایي سپینې اوري هغه سپینې سپینې وایي سپینې اوري د کیسر سره په دې خبره وران یم د سجدې نه تر قیامه فاصله وه مرګ او ژوند کې بس دوه ګامه فاصله وه قسمتونو د یو بل نه لرې یوړو خو زموږ منځ کې بدنامه فاصله وه او اذیت و اذیت و اذیت و اذیت و اذیت و اذیت و له ماښامه تر ماښامه فاصله وه او د یو بل په حال به څنګه پوهېدلو د یو بل په حال به څنګه پوهېدلو یا جانانه ګلندامه فاصله وه او پرمختګ سره د ځکه فاصلې وې پرمختګ سره د ځکه فاصلې وې د کتاب سره د کامه فاصله وه پرمختګ سره د ځکه فاصلې وې د کتاب سره د کامه فاصله وه ستا نه لرې کور نه لر کلي نه لرې زندګي زما تمامه فاصله وه او تور کردار دی په دې سپینو جامو پټو تور کردار دی په دې سپینو جامو پټو شیخ ستا خو له الزامه فاصله وه او په زړګي مې کیسر ډېر راورېدلو په زړګي مې کیسر ډېر راورېدلو رسېدی نه شوې سلامه فاصله وه د چنار او د نختر قاتل مې څوک دی د وطن د سمو غر قاتل مې څوک دی پښتانه چې په وینو کې لطفت کړه د کابل او پېښور قاتل مې څوک او ما خو چا سره ذره بد کړي نه دي ما خو چا سره ذره بد کړي نه دي څنګه به پوه شم چې د سر قاتل مې څوک دی او چې دا زه د کلونو نه هدف یم چې دا زه د کلونو نه هدف یم راته ووایه زر زر قاتل مې څوک دی او په اخبار کې مې د قتل ذکر شوی په اخبار کې مې د قتل ذکر شوی پکې دا نشته خبر قاتل مې څوک دی او یوې مور د زوی په کټ په چغو ووي یوې مور د زوی په کټ په چغو ووي لویه خدایه د ځیګر قاتل مې څوک دی او اوس دا زر وطن به څوک ساتي کیسره د دې خاورې د زرګر قاتل مې څوک دی په ذهن کې پراته مې دي بسیار نصیحتونه په ذهن کې پراته مې دي بسیار نصیحتونه خو مینه کې مې نه راځي په کار نصیحتونه زمونږ په روپو تر میکدې پورې ورغلی په موږ باندې خرڅ کړي دوکاندار نصیحتونه او پښتو کوه پښتو پاله پښتو وایه بچیه پښتو کوه پښتو پاله پښتو وایه بچیه زمانه نه هېرېږي د خپل پلار نصیحتونه ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه پښتو کوه پښتو پاله پښتو وایه بچیه زمانه نه هېرېږي د خپل پلار نصیحتونه او احساس درته د خپلو بدو نه کېږي وایزه احساس درته د خپلو بدو نه کېږي وایزه د خولې نه دې راوځي وار په وار نصیحتونه او په څو ورکو کسانو پسې ډېر یمه بېلارې په څو ورکو کسانو پسې ډېر یمه بېلارې راځه نن راته وکړه څو د کار نصیحتونه او کیسره ستا د درد
تپوس یې ونه کړو بیخي کیسره درته ویې کړه بې شمار نصیحتونه ډېر ښه دی کیسره درته ویې کړه بې شمار نصیحتونه ډېر په ډېر دولت او په ډېر وس نه راځي ځواني چې تېره شي واپس نه راځي واه په ډېر دولت او په ډېر وس نه راځي ځواني چې تېره شي واپس نه راځي او ډېرې مودې نه انتظار کې سوځم ډېرې مودې نه انتظار کې سوځم ډېره موده وشوه یو کس نه راځي او چې لږ غریب شوم زما خواله یاران چې لږ غریب شوم زما خواله یاران څنګه چې مخکې راتله اوس نه راځي او د چا محفل ته یې ورتله پرېښي دي د چا محفل ته یې ورتله پرېښي دي په نیمه شپه کور ته تس نس نه راځي او په ژوندانې چې پیراک وخوړم په ژوندانه چې پیراک وخوړم بیا دې بیخي د مرګ نه پس نه راځي او دې پورې غره کې چنار چا وریبو دې پورې غره کې چنار چا وریبو اوس د مرغانو ترې جرس نه راځي او کیسر پرېوتی دی د زړه د زوره کیسر پرېوتی دی د زړه د زوره خندا یې هغسې په کړس نه راځي ما ته بې شمېره پرهرونه د خپل تن نه ښکاري په سترګو ړوند یم سوری راته د ستن نه ښکاري داسې رهبر داسې باچا داسې واکدار نه غواړو چې مجبوری ورته د کامو د وطن نه ښکاري د وخت سرکار ظلم ته ګوري او خاموش ولاړ دی د وخت سرکار ظلم ته ګوري او خاموش ولاړ دی ړوند به وي یاره دا منظر ورته حتمن نه ښکاري او اوس په بمونو په بارودو سوځېدلې د یار اوس په بمونو په بارودو سوځېدلې د یار اوس د پخوا غوندې شینکۍ د غره لمن نه ښکاري او موږ پښتانه یو چې وطن باندې مو سخته راشي موږ پښتانه یو چې وطن باندې مو سخته راشي بیا موږ ته مرګ نه ښکاري بیا موږ ته کفن نه ښکاري او د چا خبره چې د چا د غمه نه مري سړی د چا خبره چې د چا د غمه نه مري سړی ته رانه ځې یاره او سا مې په رفتن نه ښکاري او سپینو جامو کې راته راشي اکثر قتل مو کړي سپینو جامو کې راته راشي اکثر قتل مو کړي زمونږ په خوا کې دی خو مونږ ته خپل دشمن نه ښکاري او کیسره ما ورته بس خپله ځواني خاورې کړه کیسره ما ورته بس خپله ځواني خاورې کړه هغه زما په شان په ما پسې غمجن نه ښکاري هم په ثواب هم په وبال یادېدې هم په ثواب هم په وبال یادېدې ته مې اشنا په هر یو حال یادېدې وطن فروشه ستا نامه نه راځي وطن فروشه ستا نامه نه راځي په دې وطن کې خو دلال یادېدې چې پسرلی به کله کلي کې و ما ته به شپې د خپل وصال یادېدې او ستا زنګېدلي قدمونه زنګېدلی وجود ما ته به هر وخت پټال یادېدې او د اللهونه بغیر خوب نه درتلو مین په دغه سور او تال یادېدې ستا د راتلو خبرې ډېرې کېدې ستا د راتلو خبرې ډېرې کېدې کله په میاشت کله په کال یادېدې او عجیبه نه ده تا وطن روان کړی عجیبه نه ده تا وطن روان کړی د خلکو خوله باندې ننګیال یادېدې او حسن پرست وي غزل خوان کیسره حسن پرست وي غزل خوان کیسره ځکه بدنام په خط او خال یادېدې ځکه بدنام په خط او خال یادېدې